تستيقي تورق أفور ما ضفيك للمياء وليقبل على راسي فهي شعرون جرية وليقبل على راسي فهي شعرون جرية كورت مجال فغلا ضيف نصيبه كزما زجت سمر كرام خوار غور آخر بس يزما يا زجت سمر كرام خوار غور آخر بس يزما يا ستابر سار فانس من ما تاب سنگ هيرو ما كدش بيوي كدور زيستا غمون لمان نزي كدش بيوي كدور زيستا غمون لمان نزي خير كستا زبطار وطن ديز ما مطلب ستا يو جدان دي دا منم چه شایستا يخوز ما پا کولنية دا منم چه شایستا يخوز ما پا کولنية جانا لجه فوكا زوروی سڑای سرگی کگولی دی کتلوی سڑای جانا لجه فوكا زوروی سڑای سرگی کگولی دی کتلوی سڑای سرگی کگولی دی کتلوی سڑای ملنگ جان عثمان خیل واتساپ نمبر دا 0349-2420-386 زمونگا پیج ستا جنانیم لائک او شیری کئی مننا زجستا سخا جلاسم تو متی بدار چاسم زجستا سخا جلاسم تو متی بدار چاسم کلی ڈاک دا شایستو زمات گید پرگرانو سرو با کویاری آغا پشاو پاداری سرو با کویاری آغا پشاو پاداری قدرتی را باندی گران دی جانان سمر خود انسان دی جڑے میں سوزی در پسے خوب نہ پریڑ دا غر میں جڑے میں سوزی در پسے خوب نہ پریڑ دا غر میں زپ جڑا جڑا در تجاڑ ماں زپ جڑا جڑا در تجاڑ ماں جانان را سغ مورو لیو نئی کڑ ماں جانان را سغ مورو لیو نئی کڑ ماں زپ جڑا جڑا در تجاڑ ماں زپ جڑا جڑا در تجاڑ ماں جانان را سغ مورو لیو نئی کڑ ماں جانان را سغ مورو لیو نئی کڑ ماں
په دې دنیا کې د زړه سر جانان زما کې یو رقم کالی به وکړو غما ځان به پړاند کړو یو رقم کالی به وکړو غما ځان به پړاند کړو فکر وما د جانان د کوڅو په سما ټکا د اخلم موټر جوړا په ګرځو ما زیګر د اخلم موټر جوړا په ګرځو ما زیګر ویلا تا ګران دې دې نو تاسو نه خوا باندې کېږم څنګه پرې ځم ستایې ټول په غورو ناراکې څنګه پرې ځم ستایې ټول په غورو ناراکې ته مې یارې ته مې زړه یې بیا درکه شایستا یې دادا زت خبرې پرېږده توپې کې څه مې ور پرېږده دادا زت خبرې پرېږده توپې کې څه مې ور پرېږده کاکړی مې ملغلری اکبر شاه ته مې ساتلې راته وایې سندری اکبر شاه نن د ملګری راته وایې سندری اکبر شاه نن د ملګری علی احمد نیک ذات منم جاپان یې فرشوامه پر یو خپل د جانان ز اکیس پاینا سم قران پر یو خپل د جانان ز اکیس پاینا سم قران ز پجڑا جڑا در تجڑا ما ز پجڑا جڑا در تجڑا ما جانان را سغ مورو یو نه کړم جانان را سغ مورو یو نه کړم ز پجڑا جڑا جانان را سغمورو